واقعہ صدا سرنگی دا چھے حضرت غنی ولی نعمت علی دا پیرکن دے جی دا 12-13 سال عمر دے دے دا خپل دا ترد زامن سرام عموماً دا سی کی گی چھے رکل دا کسان گڑبا یا دا چرواہ گان چی دی دا پا یوزے بانزی آتا کی اوٹینٹ لگئی و بانڈی تا نو دا بانڈی تا ڈنڈو سروتا ہوئی دا سپین سر سرنیز دی اپر دیر علاقہ دا حال تک دیو دا گڑو مڈو دا خپل بیزو دا حفاظت تپارا نسو دیدان سر عموماً یو ٹوپک ساتھی د دې حضرت غنی چې دی د 12-13 سال عمر دی د سره د تره زوی حسین علی ولې بختور د 18-19 سال عمر دی بل وسره عثمان علی هغه هم د تره زوی دی ولې شیر عالم سکنه پیرکن دا هغه 13-14 سال عمر دی او حمید الله ولې سرفراز او 25-26 سال عمر دی بل یو کې وسره دی سجاد او به عمر 7-8 سالو دیو هلته کې وو د دې حمید الله ټوپک سمجھ تاسو ته ما مخکې وویل چې یاره د دې چرواګانو سره خپل حفاظت لپاره یا د دې شرمخان وغیره دپاره یو ټوپک ساتي هغه ټوپک ورسره وو هغې کې د ګوتې وهلې او فایت شوی دی د په نتیجه کې د حمید ولدي سرپراز نه دا هم د مټو شمای دی د دغه پیرکن دی د ده نه فایر شوی دی او دا حضرت غنی چې دی لګېدلی دی په زخمي حالت کې راوړ کړی او په لاره وپات شوی دی د ده سره بقایا دا ما چې تاسو ته کم کسان وې دا حسین علي عثمان علي سجاد دا ټول دیو په یو ټینټ کې اوسېدو او دغه کې بهیي بیزي میزي ساتلې نو دیو خلاف پی فایر شوی دی په غفلت.